زه چې کومه بلنه ورکوم یو ښکلي ماشومې ته چې تاسو به نن د هغې نه هم واورئ چې هغه به څه وایي چې ډېر په فرمایش باندې چې هغه پښتو سره دومره مینه کوي چې زمونږ نه به خپله هېره کړي نو بلنه ورکوم په تون استقبال کې ګلورین ته چې راشي سټیج ته او څه ووایي ګلورینه بسم الله الرحمن الرحيم محترم صدر محفل گران مشره او راغلو خوبو مشرانو د گران بابا فخر افغان په کلیزه کې تاسو ټول تازه ګلورین هرکلی او سو سلام وړاندې کوم یو وخت ده زلمی وی خبر غواړي جنکی وی خبل غواړي زلمی وی خبل غواړي جنکی وی خبل غواړي ټپه په دې وطن کې لیونی وی خبل غواړي او په فکر د بابا ورل ذهنونه منور کړئ خاری وی خبل غواړي غرسنی وی خبل غواړي یو غزل وړاندې کوم چې لوټلې ست هر جبر قارون یم چې لوټلې ست هر جبر قارون یم زما لویا ګناه دا ده چې پښتون بدنام کرے چې د هر جبر قانون یم بدنام کرے چې د هر جبر قانون یم زما لویا ګناه دا ده چې پښتون یم زما لویا ګناه دا ده چې پښتون یم بل خرڅ کړی یم خپلو رهبرانو د وختونو په بې رحمه دلالانو په مخمخ یما وهلې غاصبانو چې حالاتو په دار کړې نن پرون یم زمالو یا ګنا دادا چې پښتون یم زمالو یا ګنا دادا چې پښتون یم په خپل کور کې ام بې کور پاتې شوې زور لرم خو ام بې زورا پاتې شوې پښت مور کې ام بې مور پاتې شوې دا چې هر وخت د خپل ځان پلټون یم دا چې هر وخت د خپل ځان پلټون یم زما لویا ګناه دا ده چې پښتون یم زما لویا ګناه دا ده چې پښتون یم چې راټول شم د سلګو بدل با د دیوارا مور مور بدل با نم ډیر ښه ډیر ښه لمنیم خو پتما د بدنیم لمنیم خو پتما د بدنیم زمالو یا ګنا داتا چې پښتون یم زما لویا ګناه دا ده چې پښتون یم چې لوټلې ست هر جبر قارون یم چې لوټلې ست هر جبر قارون یم
چرا ټول شمد سلګو بدل با لم دتیواڑا محرم بدل با لم دهر ظلم او سختو بدل با لم دامن نیم خو پتما د بدنیم لامن نیم خو پتما د بدنیم زمالو یا گنا دادا چی پختن یم زمالو یا گنا دادا چی پختن یم